اوس دعوت ورکو ما مسعود قاسم صاحب ته چې هغه راشي او تاسو ته خپل تاثرات وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحيم. زمان مقالي عنوان دي رحمان ابا شهري او سهل ممتنع. لغوي معنى كي سهل آسان او ممتنع پوهیدو دوائی یعنی پاسان پوهیدل او استلاحی معنى كي سهل ممتنع ده شعر حق صرف ده چدا قسم اشعار لیکل یا ویل بلکې تر لستلو او پوهیدلو پورې په ظاهر ډېر اسان او روان ښکاري ځکه چې جوړښت یې د موضوع نثر غوندې وي لیکن په نظم کې وي یعنی په موضوع نثر او سهل ممتنع شعر کې یو لطیف غوندې فرق وي. رحمان بابا ته مونږ د دا قسم شعرونو بادشاه یا شهنشاه ویلی شو. هغوی چې څومره په اسانه دا شعرونه ویلي دي همدومره په اسانه د خلکو زړونو ته لار پیدا کوي ځکه خو د رحمان بابا دیوان د کورونو او حجرو سره سره د جوماتونو په تاخونو کې ځان له یو ډېر معزز او قابل احترام ځای پیدا کړی دی. رښتیا خبره خو دا ده چې پښتانه فطري ژوند تېروي د هغوی دپاره هم دا قسم اشعار په کار وو چې د هغوی په اصلاح کې او هغوی ته په لار ښودنه کې رهنمایي وکړي بلکې زما په خیال خو چې رحمان بابا څومره ساده ژبه ګرانه او ژوره معنا په اشعارو کې راوړې ده ګرانه ده چې په دې میدان کې د دنیا د بلې ژبې شاعر رحمان بابا سره سیالي وکړی شي. اوس که موږ متل راواخلو او د رحمان بابا دیوان ته ورننوځو نو موږ ته به دومره اشعار په ګوتو راشي چې لکه زما غوندې به ستاسو جولیا هم تنګه شي خو دا اشعار به خلاص نه شي. د رحمان بابا د هم لومړی شعر دی ګوره هسې کردګار دی رب زما چې صاحب د کل اختیار دی رب زما ډېر په اسانه ژبه کې یعنې د الله پاک صفت بیان کړی دی. دا خو صرف د مثال لپاره دا خو صرف د مثال لپاره یو شعر ما راواخستو ګنې ټول حمد دي چې ولوستی شي همداسې ساده او سدیس او روان دی. په دې کې نه خو ګران ټکی شته او نه مغلقه معنا ټکی یې په ناب تور پوره او په وزن برابر دي. رواني برجستګي بېساختګي او نغمګي د دې ښکلي اوصاف دي. همداسې که د نعت نه یو دوه شعر راواخلو چې په دې ډول دي نبوت په محمد باندې تمام شو نشته پس د محمد انبیا کرنا د پیروي د محمد ده ګڼې نشته په جهاد بل رڼا د اسانۍ او روانۍ سره سره د معنی مفهوم او مطلب سمندر هم پکې غځونې کوي لکه په لومړي شعر کې د ختم نبوت تذکره په ډېر ښکلي انداز کې شوې ده او هر څوک د قادیانیت فتنه د رحمان بابا نه څو سوه کاله پس راپیدا شوه خو د رحمان بابا د بزرګۍ د عظمت نه او د پیشنګویه د کرامت نه دا خبره پټه نه وه چې په یو وخت کې به د دې علاقې خلکو ته دا قسم مشکلات رابېغېږي. بلخوا په دویم شعر کې د عشق رسول صلی الله علیه وسلم سره سره چې رحمان بابا بغیر د سر شک و شبې نه رښتونی عاشق رسول صلی الله علیه وسلم و د نور او د بشر قضیه یې هم په ډېر ښکلي انداز کې هواره کړې ده. اوس که نورو شعرونو ته نظر واچوو نو په هغې کې هم د سادګۍ سره سره پختګي رنګینی وسعت او ژوروالی په نظر راځي لکه چې فرمایي هوښیار مه ګڼه هوښیار د دې دنیا بې وقوف ته یو وقوفدار د دې دنیا گرفتار یې همیشه په غم کې ډوب وي گرفتار یې همیشه په غم کې ډوب وي هیڅوک پشه گرفتار د دې دنیا. په دې شعر کې د نورو ډېرو معنو سره یو معنا د هغه حدیث مبارک هم جوت ښکاري چې ا دنیا سجن للمؤمنین و جنة للكافرین دا دنیا د مؤمن لپاره کتخانه ده او کافر لپاره جنت دی ګنې په یو شعر کې دنیا ته یې ښه هم ویلي دي خو هله چې سړی ترنه ښه کار واخلي لکه چې فرمایي ښه ده دا دنیا چې توخه ده د حکبه د دې غزل یو څو شعرونه نور هم تاسو ته پیش کول غواړم
چې غلیم لري ورګي غلیم دوست کا په هوا په تر سره صدقه کی طرف دفا کا بلا د دنیا په بازار کیږي د هغه جهان سودا اوس په دې شعر وې د سادهګي حد تمام کړې ده او چې کوم خوند او مزه یې پکې اچولې ده د هغې بیان په لفظونو کې نشي کېدی لکه چې فرمایي په دنیا کې بدي نشته که بدي نه وي لته دوه درې خبرې دي خو چې مانې ته یې ګورې نو زه ډېر بې سمندر دی رښتیا خبره دا ده چې دا قسم شعرونه موږ صرف هم د رحمان بابا په دیوان کې بیا راکولی شو او که په یو شعر کې داسې هم وایي چې بیا راتللي دي دې جهان ته بل وار نشته بل وار نشته بل وار نشته وار دی دا که تاسو دې ته فکر وکړئ نو بل وار لفظ یې تکرار کړی هم دی او ډېر زور یې هم پکې اچولی دی چې د هغې وجه دا ده چې موږ اکثر د داسې ژوند روزګار کوو لکه چې د ښه عمل لپاره به دوباره دې دنیا ته راځو هم د دې غزل یو بل شعر دی دا جهان دې خدای له عشقه پیدا کړی د جمله و مخلوقاتو پلار دی دا په دې شعر کې هغه حدیث قدسي ته اشاره ده چې د حدیثو په کتابونو کې ورته حدیث محبت هم وایي مفهوم یې دا دی حتی الله فرمایي چې یوازې هم زه وم بل هېڅ هم نو چې ما ته محبت را پیدا شو پس د دې په نتیجه کې مې د مخلوقاتو د پیدا کولو اراده وکړه دا بیا خبره چې یو سړی دلته دا سوال روچت کړي چې په هغه مقام کې چېرته چې په غیر د خدایه بل څوک نه وو الله تعالی محبت ولې او څه سره را پیدا شو خو د دې سوال جواب به ته انشاءالله په بله موقع ورکړم د سیل ممتنع یو بل شعر په یوه نظر یې زړه را دینې یوړو خدای دې خیر کړي چې لا وکړي بل نظر بیا ښکاره خبره ده په دې کې ساده او عام مستعمل دي خو د مبهوم ژوروالی پکې سترګې غړوي ځکه چې د الستو بیرب کې کوم واقعې ته پکې اشاره شوې ده او چونکې دغه واقعه موږ او تاسو ټولو ته ښه معلومه ده ځکه په دې باندې به د رڼا اچولو ضرورت نه وي د دنیا بې وفایي ډېرو شاعرانو یاده کړې ده خو رحمان بابا چې په دې موضوع څومره قادره دی د هغې پته د دې اشعارو نه لګي لکه چې فرمایي د دنیا د بې وفا بې وفا د بې بقا نه یې مخشته نه یې سشته لکه لوټه د سارا په ساعت کې خندا وي په ساعت کې جړه په یوه ګړی رسته وي په یوه ګړی دمه والسلام.